السلام علیکم ګرانو مینوالو آینه د کلتور نستاسو ورو ستاسو همدرد اصغر چی ما نیخ پنیغه نن در شکه سره پنځ دی براخیر کلی کې موجود یم چې درازه چې او خاندوش پګشته مخبرونه به هغه مغدل کې کو څنګه چې تاسو ته معلومه ده زما درازه چې او خاندو پنځیش خبرونه هغه زما د یوټیوب چینل آینه د کلتور په شیشه باندې تاسو ته وړاندې شوې دي چې ډیره خسته او خوندور خبرونه وي نننه خبرونه چې کمدان کم سوالات چې کم دین هغه د محمد طیب د سالک نه او تیز الپاس چې کم دینو زیرا بول حیات للا چې دم د اغوی راسته ولی دی سو کم چې ما سره خسته خسته سوالات شریکول غواړی زما د واتس اپ نمبر تاسو ته په شیشه باندې ښکاری ما ته بالکل راسته ولی شه 15 سوالات لس سوالات ستاسو نامه ستاسو تصویر ستاسو زیږی هغه موږ په شیشه باندې خایو نننه خبرونه چې کم دینو په باراخیل کې لګا د رشکې سره نږدې زما سره پسند کې ولار چې کم ملګری دی نو شروعات په دینه کو چې دی مونږ او تاسو لا جوابونه څنګه راکی که چا جوابونه ټیکرا نه کړل نو په کمنټس کې تاسو به مونږ سره جوابونه شریکول شي جی اسلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو نام عرفان محمد دا تاسو استوګنه نکم دی سره رشکی سره رشکی سره جی نو ما چې مونږ د خبرونه چې کم نه ډیره خسته خبرونه ما چې یاره تاسو نه پښتنه وکړو جواب راکې کوشش وکړو ان شاء الله کوشش وکړو بالکل ها وی کم یو سیدی چې سړی خو مړکیږي چې خزه خو طلاقیږي چې ماشوم یو خو خوشاليږي ته دا بارغ ولک ټیم پکارو سوچ ته بارګ نه چې ماشوم یو خو ته سګي چې ماشوم یو خو خوشالي ماشوم یو خو خوشاليږي او چې خزه یو خو طلاقیږي او چې سړی یو خو مړکی دا لا کوم سیز دی دا خو مالس په دنيسته ها په خړ خړ کې د خړ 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 خېخ په خوید په خړ خړ کې د خړ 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 په خوید خړ خړ کې یو یو مټ په خړ خړ کې په خړ خړ کې د خړ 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 په خوید زمونږ په چاپیر چل کې زمون په کام کې آیا زنانه ذات لا بوکره په کار دا کپړونی بورکا بورکا بوکره په کار دا او زمونږ بورکا نه په کار دا ماډرن والے چې کوم دا کنه ا ماډرن چې کومه بورکی دي دا غینه بیا پړونی خدي پړونی خدي بالکل ماډرن دا غینه بیا پړونی خدي نه جی کړو وی اکه مونه نه چې سړی وته خاتې نشي زبردست زبردست ادا یو پښتنه ده نه بل کومه آیا زمونږ زنانه ولا بوکرا خدا کو پړونی خدي بوکرا ولا خدا بوکرا ولا پیشن ولا نه پیشن ولا نه جی ساسو نام ملک حارث ملک حارث استو کنه کوم نه سره رشا کنه خا رشا کنه یو پښتنه کوم جواب برکی او خی کوشش بګوم کوشش کوم پاکستان اول چا جوړ کړی دی پاکستان چا جوړ کړی دی زم خو چې سنگ مطلب دا کتابونو کې وایو خو قائد اعظم محمد علی جناح او بیا دا چې په فنی تلاړ شو نو یو ګلکارانو جوړ کړی ګلکارانو جوړ کړی خړ خړ کې د خړ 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 کې د پخړ خړ کې د خړ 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 خې ډیر ګران مونته دی یار ګران مونته دی ها یو پښتنه درنه بل کوم آیا زمونږ زنانو لا بوکرا استعمال اول پکار دي کپړونی زم زنانو ته مطلب چې سوچ ټیک وی غننه هغه نه بورکا او نه په پړونی باندې پکار دي مطلب چې سوچ ټیک وی غننه کاغه بورکا یوز کوي کاغه پړونی یوز کوي مو بس صرف سوچ ته ګورو سوچ یس اسلام سو ورکړي اسلام سو اسلام خو وی چې لکه مطلب خځه واخه په پرده کې باروزی غننه او خوځنګ مطلب زموږ د معاشره د کنه بازار تلاټ شي څنګه مطلب تاسو د سړو پوینټ اف ویو ته ګورئ نو سړی چې ګم دین د خځه په چوایس یې زواغه دغه باندې نه پويږي کنه
د سمندر نه پورې د اوړو مشين دي ته بده ته په موټر کې اوړه څنګه وړي جی ته لار چلاري نو مشين باندې باور دغه ته چلاري نو موټر کې باور شي چلاري او چلار نه نو ایت هو ورته کار نه کی ضرور کشته کې وځي دے جواب پخڑ خڑ کے دخڑ خر پاو خویدا ڈیر خا یو پختن در نبل کوم آیا زم زنانو لا بوکرا استعمال اول پکار دی یا نہ بوکرا استعمال دا پکار دی دا زم پختنو یو پیشہ دا پیشہ دا او چ بورکا پسر کی او کور نہ باروزی وعلیکم السلام جی سا سونا ملک امان ملک امان ماشاءاللہ خستہ نہ مدا اسو گن گم دے سالا ہم بارہ خیر دل توسی گو دا بارہ خیر ہاں یو کمرہ دا پختن در نہ کوم یو کمرہ دا پائی کے تیار دا تا سرا پلاس کے ممباتیم دا ماچ سم دی ولالٹے نم دی تب کم یو اول لگے ممباتیو ماچ سولا دا ماچ سپا ول لگی زبردست گڈ در پارا تالیا دا جواب پون ٹیک ٹک خا تیز الفاظ دی دار پاس زر زر ہوا یا پخڑ خور کے دخڑ خر خڑ خے خ پو خوی دا درے پیری و یو زر زر و یا پخڑ خور کے دخڑ خر خر خڑ خ پو خو ملک منیب خان ملک منیب خان یو پختن در نوک جواب برا کی جی ولی نہ ہا پ دنیا کے ایسے کم مخلوق تے جے سلیریش گھنٹے دیو بس سر ملاوی گیو سلام کلام کئی یار دا خو مشکل شان دی انسانان دین نور وبګ انسانان او جی خا خا په خړ خر کې جن شي دی جی بس خیر یو به بیا په خړ خور خور کې خړ خر خپل خوای خوای دا یار بوکر استعمال پکار دی خود کدا خودار شیخ خپل خپل غی سوق پرون استعمال سوق بوکر استعمال خړ خړ کې د خړ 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 خې خپل خوای د زر زر وایا لا خړ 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 بس هر چا خپل لکه تخلصي کنه خاجي خا چې شاعر نو شاعر بس ځنه یو تخلص کوي تاسو شاعرانه نه جی زمو خنات خوانه ما نات خوانه خو زبردست ته به مونږه کتون غته به ناتم و خړم به د یو پښتنه کوم دغه جواب برا کی جی بالکل صحیح وی کم یو سیس دي چې سړی اخري مړکی کی چې خزه اخري طلاقی کی چې ماشوم یو اخري خوشحالي یرا دا خوري پیچه د سوال لې خا بل پښتنه در نه کومه سمندر نه پورې غاړي ته د اوړو ماشين دي تا سره موټر دے ٹرالی دا خر گاڑی دا پائی کے بتے دا اوڑا سنگ اوڑے چے سمندر کے لاری دا اس خطا اس تا یو کسو گئے خو چے سمندر کے لاری پا موٹر پا ٹرالی آرسے کی اوڑے شو خو چے سمندر کے لار نہیں ہو کشتے ہی پا کشتے کی موڑے شو اور پا کشتے ہم نہیں بیار اوڑے نہیں شو زبار دس خان دے جواب دے پا خڑ خوڑ کے دا خڑ خر خڑ خیخ پا خوائی دا زر زر ہوئے پا خڑ خوڑ کے دا خڑ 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 یو میرا بیا زر زر آیا پخڑ خوڑ کے دخڑ خوڑ نشو گیرے آپ کی ناتیں میں لکھ لکھ کر سناؤں آپ کو کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو آپ کی ناتیں میں لکھ لکھ کر سناؤں آپ کو کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو راضی نہ کر پایا تو مر جاؤں گمے چھوٹی چھوٹی کرچی بن کر بکر جاؤں گا میں زندگی کا اس طرح مجھ کو مزہ کیا آئے گا پھر سیابی کے بور میں دل ہوتا رہتا جائے گا واسطہ دو آپ کو میں آپ کے حسنین کا یار غار سور کا صدیق کونین کا واسطہ دو آپ کو میں آپ کی حسنین
حسین کا یار غار سور کا صدیق کونین کا آپ تو دشمن کے حق میں بھی دعا کرتے رہے بے وفا لوگوں سے بھی ہر دم وفا کرتے رہے آپ تو رحمت ہی رحمت ہے جہانوں کے لیے میرے جیسے بے عمل اور بے چٹانوں کے لیے آپ کا ہے روٹنا عرض و سما کا روٹنا عرش کا سارے جہانوں کے خدا کا روٹنا آپ کا ہے روٹنا عرض و سما کا روٹنا عرش کا سارے جہانوں کے خدا کا روٹنا گرانو کتن کو داو درا شکی سرا نزدے بارہ خیل کلے چدل کی منگا پختن اوکڑلا ڈیر خیستہ پرونا واتا سو کتللا ان شاء اللہ کسو کم زمون سرا نو سوالون شریکول غواړی زما د واتس اپ نمبر تاسو ته راځي ما ته 15 سوالات لس سوالات اگر واسطه وي تیز الفاظ تاسو نامه تاسو زه تاسو تصویر هغه بز په خپل شیشه باندې د خپل شیشه خایز جوړوم دا شانته وختن په وخت ما تاسو ته خسته خسته خبرونه کو درادای چې او خاندو خو تاسو ډاټ ګیر نه استاینه مونږه لپاره لازمی زکه چې زما دا خبرونه چې کوم دي تاسو لایک کمنټ شیر هغه خامخه اوکې سوالونه چې کوم چې جوابونه ټیک راکل خو ټیک تک چا چې کم ټیک نور اکڑے اغتا سومتا پا کمنٹس کے جوابوں نے خواہ مہارا کے زستا سرو ازغر چیما دا کیمرمن تیموشا سر اسا سنا دراتلن کی اخبرونا پورے اجازت غواڑو خاد او عبادو سے دا اللہ فامان